السلام علیکم ګران شاګردانو الله دې وکړي چې روغ جوړ به سره زه د نن سبق چې دی هغه یوز اف ایډیمز ان انګلیش ګرامر په انګریزي کې د ایډیمز استعمال. راځه د دې معناوې به هم درته وایو، جملې به هم درته وایو. دا هم یو داسې ګرامر دی چې په ورځني سپیکینګ کې ډېر زیات استعمالیږي او په دې باندې انګریزي ډېره زیاته مضبوطیږي. اول ایډیم دی انډر کلاود. انډر کلاود معنا بد حالات، په بد حالاتو کې. جمله My all friends left me when I was under cloud. My all friends left me when I was under cloud. زما ټول ملګرو زه په بدو حالاتو کې پرېښولم، یعنې کډې پرېښولم. Provided that معنا په دې شرط. You will fast provided that you will work hard. You work hard. You will fast provided that you work hard. ته بریالی کېدی سې، ته به بریالی سې په دې شرط چې ته خواري وکړې. ایګالا ډے د خوشحالي ورځ. My birthday is gala day یا my birthday is my gala day. زما د زوکړې ورځ چې ده هغه زما د خوشحالي ورځ ده. ایګالا ډے یا ګالا ډے د خوشحالي ورځ چې ډېرې خوشحالي پکې وي په هغه ورځ. A man of letters علم. He is a great man of letters. دی یو ډېر ښه عالم دی. man of letters هغه چې خط یې زده یي، سبق دا باندې پوهېږي، علم یې کړی یا تعلیم یافته یي. A man of arts خویونو والا انسان، ښه خوی والا اخلاقمن انسان. Our president is a man of arts. زموږ ولسمشر خویونو والا معنا ډېر ښه سړی دی. مننه ګرانو شاګردانو، دا زموږ د نن سبق ایډیمز په انګلیش کې استعمال.